سلامونه ګرانو دوستانو، ښه راغلاست کوډ وید معصوم یوټیوب چینل ته. معصوم جان سعیدي یم. د کمپلیټ کور جاوا دوهمه ویډیو تاسو ته وړاندې کوم. په دې ویډیو کې به موږ تاسو ځینې کنټینټس وایو چې انټروډکشن ټو جاوا یعنې د جاوا په لنډ معرفت کوو. د دې ترڅنګ د جاوا ایډیشن به پیژنو چې جاوا کوم ایډیشنز لري. JDK سافټویر به پیژنو. د دې ترڅنګ JRE JVM به پیژنو او بایټ کوډ به پیژنو. راځو د جاوا انټروډکشن ته. جاوا چې دا ابجیکټ اورینټډ پروګرامینګ لانګویج ده، یعنی لومړی پاڼ کې موږ وایو چې ابجیکټ اورینټډ پروګرامینګ لانګویج. څه هم اوپس په جاوا کې یو لوی کانسیپټ دی، خو که په لنډو ټکو کې ووایم چې اوپس یو پیراډایم دی یا ابجیکټ اورینټډ یو پیراډایم دی چې په هغې کې موږ او تاسو د کلاس او آبجیکټ نه په استفادې خپل پروګرام څنګه کوو، ډیزاین کوو یا یې لیکو. یعنی اوپس د موږ سره یو خاصه تګلاره ده، یو خاصه اپروچ دی چې په هغې کې د موږ او تاسو د ابجیکټ د کلاس او آبجیکټ نه په استفادې موږ خپل کوډ څنګه کوو مخکې بیایو. جاوا چې وه په لومړی وختونو کې د سن مایکرو سیسټم لخوا رامنځته شوله. د هغې اولنی نوم اوک و، خو په 1995 کال کې د اوک څخه جاوا ته هغه نیم چې شولو تبدیل شولو، یعنی رنیم شولو جاوا ته په 1995 کال کې. او د دې ژبې ایجادونکی چې و هغه جیم ګوسلینګ و. جیم ګوسلینګ ته د جاوا ژبې پلار هم وایي. نو دغه فرد چې و دغه کس دغه جاوا ژبه په رامنځته کړله. همدا ډول جاوا چې کله رامنځته شوله د دې یو خاص شعار لرلو، یعنی د یو خاص شعار سره مارکیټ ته راووتله چې هغه وره وه، یعنی رایټ آنس رن انیویر. وره سټینس پر رایټ آنس رن انیویر. د دې ترڅنګ موږ ویلی شو چې جاوا ژبه چې ده هغه پلټفارم انډیپینډنټ پروګرامینګ لانګویج ده. څه معنا؟ جاوا ژبه چې ده هغه پلټفارم انډیپینډنټ ده، یعنی په هیڅ پلټفارم پورې ډیپینډ نه ده. موږ کولی شو چې مقصد یو کوډ په یو اپریټینګ سیسټم یا یو پلټفارم باندې ولیکو، هغه په مختلفو پلټفارمونو باندې نو هغه رن کو. دلته تاسو لیدلی شئ اټس مینز، یعنی موږ کولی شو چې یو پروګرام په یو کن کمپایل د پروګرام ان ون اپریټینګ سیسټم ان یو کن رن د program in any operating system. یعنی موږ کولی شو چې یو پروګرام په یو اپریټینګ سیسټم باندې کمپایل کو او پر مختلفو اپریټینګ سیسټمونو باندې هغه پروګرام څنګه کو رن کو. نو ځکه جاوا ته اوره هم وایي رایټ آنس رن انیویر. مخکې چې وه هغه جاوا د سن مایکرو سیسټم سره وه، خو په اوس وختونو کې د جاوا کوم ریلیزز چې دي یا کوم بدلونونه چې په هغې کې رامنځته کېږي هغه اوریکل رامنځته کوي او په خپله اوس جاوا چې ده د چا سره ده؟ د اوریکل کارپوریشن سره ده. بل موږ او تاسو جاوا ایډیشن پیژنو. اصلا ایډیشن وایي څه ته؟ ایډیشن چې دي هغه د جاوا ژبې مختلفو پلیټفارمونو ته وایي چې هر پلیټفارم د یوه خاص مقصد دپاره ډیزاین شوی ده. یعنې دلته موږ لیکلي دي جاوا ایډیشن ریفر ټو د ډیفرنٹ ټایپ پلیټفارم آف جاوا each design per specific purpose. نو جاوا ژبه چې ده هغه د موږ او تاسو سره درې پلیټفارمونه یا درې ایډیشن لري. یو جاوا سټینډرډ ایډیشن دی یا سټینډرډ جاوا پلیټفارم سټینډرډ ایډیشن هم ورته ویلی شو، JSE یا جاوا SE. د دې ترڅنګ جاوا EE ده چې هغې ته موږ جاوا انټرپرایز ایډیشن یا جاوا پلیټفارم انټرپرایز ایډیشن هم وایو. د دې ترڅنګ JME یا جاوا ME ده چې هغې ته موږ جاوا مایکرو ایډیشن یا هم جاوا پلیټفارم مایکرو ایډیشن هم ورته ویلی شو. دلته موږ پلیټفارم نه هدف دا دی چې یعنی پلیټفارم د دلته ذکر شوی دی، نو د دې نه د موږ او تاسو هدف دا دی چې هغه یو خاص محیط دی چې په هغې کې موږ کولی شو چې هم جاوا پروګرام څنګه کو ډیولپ کړو او همدا ډول د دې ترڅنګ هم نوموړی جاوا پروګرام څنګه کو رن کړو. یعنی یو کمپلیټ انوایرنمنټ موږ ته په لاس راکوي. لومړی راځو په جاوا SE باندې خبرې کوو. جاوا SE چې دا دغه د جاوا ژبې اساس دی، یعنی هر څوک چې غواړي
جاوا ژبه زده کړي لومړی به راځي جاوا اس ای به زده کوي یا جاوا سټنډرډ ایډیشن به زده کوي. همدا ډول جاوا اس ای چې ده هغه د ډیسکټاپ اپلیکیشنو د جوړولو لپاره استفاده کیږي. یعنی موږ که غواړو چې ډیسکټاپ اپلیکیشن رامنځته کړو موږ به لومړی راځو جاوا اس ای به زده کوو او د هغې په تر به ډیسکټاپ اپلیکیشن جوړوو. بل د موږ او تاسو سره جاوا ای ای دی جاوا انټرپرایز ایډیشن. دغه چې دی د جاوا اس ای په مرسته جوړ شوی دی. یعنی موږ ویلی شو بلټ ان ټاپ اپ یعنی په جاوا اس ای نه پاس جوړ شوی دی. د دې خبرې هدف دا دی چې که موږ غواړو چې جاوا ای ای زده کړو لومړی باید موږ او تاسو چې زده کړو جاوا اس ای. نو جاوا اس ای چې دی د هغه د موږ سره د وبخئ جاوا ای ای چې دی هغه د جاوا اس ای په ټاپ باندې جوړ شوی دی او هغه چې دا د دې په تر موږ او تاسو کولی شو چې ویب اپلیکیشن یا هم انټرپرایز اپلیکیشن جوړ کړو. نو اس ای چې دی هغه د ډیسکټاپ اپلیکیشن لپاره شولو او جاوا ای ای چې دی هغه د ویب یا انټرپرایز اپلیکیشن د جوړولو لپاره استفاده کیږي. بلې موږ او تاسو جاوا ایم ای لرو یعنی جاوا مایکرو ایډیشن یا جاوا پلیټفارم مایکرو ایډیشن. هغه چې د موبایل اپلیکیشن یا انټرنیټ اف تھنګز کوم اپلیکیشن چې دي د هغې د جوړولو لپاره موږ او تاسو باید د جاوا ایم ای زده کړو. نو موږ او تاسو سره که په لنډو ټکو کې ووایو ای سی جاوا اس ای چې دی هغه د ډیسکټاپ اپلیکیشن د جوړولو لپاره، جاوا ایم ای چې دی جاوا ای ای چې دی هغه د ویب یا انټرپرایز اپلیکیشن د جوړولو لپاره، او جاوا ایم ای چې دی هغه د موبایل یا انټرنیټ اف تھنګز اپلیکیشن د جوړولو لپاره استفاده کیږي. بل راځو جی ډي کې باندې خبرې کوو. جی ډي کې اصلا که موږ غواړو چې د جاوا پروګرام رن کو همدا ډول وبخئ که د جاوا پروګرام کمپایل کو د دې ترڅنګ موږ د جاوا پروګرام رن کو نو موږ یو سافټویر د ضرورت لرو چې هغې ته جی ډي کې ویل کېږي. جی ډي کې وایي جاوا ډیولپمنټ کټ ته، یعنی که موږ غواړو چې جی ډي کې یو پروګرام چیک کو کمپایل کو همدا ډول موږ یو پروګرام رن کو موږ د څه شي نه استفاده کوو د جی ډي کې نه. جی ډي کې از یوز ټو کمپایل د پروګرام ان رن د پروګرام. دغه دوه خبرې شولې. نو د دې نه معلومیږي چې جی ډي کې د موږ سره دوه کارونه سرته رسوي. لومړی کمپایلینګ جاوا پروګرام او د دې ترڅنګ رننګ جاوا اپلیکیشن یا هم پروګرام. جی ډي کې چې کله موږ تاسو په خپل ماشین باندې انسټال کو نو د جی ډي کې سره موږ ډیولپمنټ ټول جی آر ای هم لاسته راوړلی شو. یعنی که موږ جی ډي کې انسټال کړله په هغې کې ډیولپمنټ ټولز دي، د دې ترڅنګ جی آر ای ده چې موږ یې مخکې پیژنو هغه به هم موږ او تاسو سره څنګه وي په خپله بای ډیفالټ انسټالیږي. ډیولپمنټ ټولز چې دي هغه کمپایلر ده، پروپایلر ده، د دې ترڅنګ ډیبګر ده، پیکیجینګ ټولز دي او نور شیان دي چې هغه په ډیولپمنټ ټول کې راځي. که تاسو لږ اډوانس لیول مخکې لاړ شئ بیا تاسو ته به خپله معلومات کیږي. نو د کمپایل کولو لپاره همدا شان د کوډ د رن کولو لپاره موږ د څه شي نه استفاده کوو د جی ډي کې نه. ډیولپر چې دی هغه باید څنګه وي، دلته موږ نوټ کې خبره ذکر کړې ده، هغه باید د ځان سره جی ډي کې په خپل ماشین باندې څنګه وي انسټال وي. ځکه چې ډیولپر هم کوډ لیکي نوموړی کوډ بار بار کمپایل کوي او رن کوي. نو د دې لپاره چې دی کمپایلیشن او د رننګ پروسې نه تیریږي نو دی باید د ځان سره څه ولري جی ډي کې د ځان سره انسټال ولري. بل چې دی جی آر ای دی. جی آر ای چې دی مخکې موږ خبرې هم وکړله چې دا به موږ پیژنو. جی آر ای اصلا وایي جاوا رن ټایم انوایرمنټ ته. جاوا رن ټایم انوایرمنټ ته موږ تاسو څه شی وایو جی آر ای وایي. جی آر ای بیا څه دنده سرته رسوي. جی آر ای is only responsible for executing the Java program but not responsible for compiling the program. جی آر ای موږ سره یوه دنده سرته رسوي چې هغه موږ ته یوازې د جاوا کوم پروګرام چې وي هغه رننګ یا ایگزیکیوټینګ کوي. یعنی که موږ یو اپلیکیشن جوړ کو غواړو چې نوموړی اپلیکیشن کلاینټ ته په ماشین باندې نصب کو موږ څه ته ضرورت لرو جی آر ای ته ضرورت لرو. یعنی هغه موږ ته یوازې پروګرام شی کوي رن کوي خو کمپایل کوي نه.
نو اوس د مثال په ډول ډیولپر چې دی هغه فرض کړه یو یوزر ته یا یو مشتری ته کسټمر ته یو اپلیکیشن جوړوي هغه څه ته ضرورت لري جی ډي کې ته ضرورت لري ځکه چې هغه بار بار خپل پروګرامونه لیکي هغه کمپایل کوي د هغې نه وروسته نوموړي پروګرامونه رن کوي خو که مشکل چې سافټویر جوړ کړلو مشتری ته وسپارلو مشتری بیا څه ته ضرورت لري جی آر ای ته ضرورت لري او جی آر ای څه دنده سره رسوي یوازې پروګرام اکزیکیوټ کوي یا پروګرام رن کوي په ماشین باندې خو هغه چې د کمپایلیشن سره ته نشي رسولی نوٹ کلاینټس نیډ جی آر ای یعنی کله چې موږ تاسو یو اپلیکیشن جوړ کړو هغه موږ تاسو کلاینټ ته وسپارو یا کسټمر ته وسپارو نو هغه کلاینټ چې دی هغه فقط جی آر ای ته په خپل ماشین باندې ضرورت لري تر څو د خپل اپلیکیشن نه شی وکړي استفاده واخلي بل جی وی ایم دی جی وی ایم چې دی هغه جاوا ورچوال ماشین ته ویل کیږي ورچوال ماشین نه هدف څه دی چې هغه د موږ تاسو سره فزیکلی شتون نه لري یعنی موږ کولی شو چې جی ډي کې جی آر ای مستقیما د ویب سایټ نه د ویب سایټ نه ډاونلوډ کړو او په خپل ماشین باندې انسټال کړو هو جی وی ایم چې دی هغه موږ مستقیما نشو انسټالولی یا به جی ډي کې انسټالوو یا به جی آر ای انسټالوو نو ځکه موږ تاسو ورته ورچوال ماشین هم وایو د جی وی ایم دنده څه ده جی وی ایم چې ده هغه بایټ کوډ چې دی هغه ماشین کوډ ته کنورټ کوي بایټ کوډ څه شي ته کنورټ کوي ماشین کوډ ته کنورټ کوي and will execute the program on operating system او هر operating system باندې پروګرام څنګه کوي هغه موږ تاسو ته ایگزیکیوټ کوي یعنی موږ تاسو کله چې یو ټیکس ایډیټر را خلاص کو په هغې کې د خپل جاوا کوډ ولیکو هغې ته څه ویل کیږي سورس کوډ ویل کیږي خو کله چې موږ هغه کمپایل کو د سورس کوډ په نتیجه کې موږ ته څه شی په لاس راځي بایټ کوډ په لاس راځي دا بایټ کوډ یو داسې کوډ دی چې هغه تنها جی وی ایم پیژندلی شي نو بایټ کوډ چې دی هغه بیا ماشین کوډ ته څوک کوي کنورټ کوي جی وی ایم یې کنورټ کوي یعنی درې خبرې شوې لومړی سورس کوډ دی سورس کوډ هغه کوډ ته موږ تاسو وایو چې هغه موږ تاسو په ټیکس ایډیټر کې یا آی ډي ای کې لیکو کله چې موږ هغه کمپایل کو هغه یو بل کوډ ته تبدیلیږي چې هغې ته موږ تاسو څه وایو بایټ کوډ وایو بایټ کوډ بیا څوک کنورټ کوي بایټ کوډ بیا د موږ تاسو سره جی وی ایم کنورټ کوي کوم کوډ ته ماشین کوډ ته 01 کوډ ته دلته دغه ډیاګرام ما راخیستی دی دلته تاسو لیدلی شئ لومړی که دغه ځای ته موږ تاسو راشو که چېرته موږ تاسو جی ډي کې انسټال کو په جی ډي کې په داخل کې موږ سره څه ده جی آر ای او ډیولپمنټ ټولز هم څنګه کیږي انسټالیږي دلته موږ تاسو لیدلی شو یعنی جی ډي کې که موږ تاسو انسټال کو په جی ډي کې د موږ تاسو سره کوم شیان ډیولپمنټ ټولز او جی آر ای هم څنګه کیږي هغه د موږ تاسو سره په خپله انسټالیږي خو که راشو موږ تاسو جی آر ای ته که بیا موږ تاسو جی آر ای ته نظر وکړو په جی آر ای کې موږ دوه شیان لرو یو ځینې لیبرری دی او بل جی وی ایم دی یعنی د جی ډي کې په انسټالیشن سره موږ ډیولپمنټ ټول او جی آر ای انسټالولی شو خو که کله مو جی آر ای انسټال کړله نو د هغې سره په څنګ کې موږ سره لیبرریز او همدا ډول جی وی ایم څنګه کیږي انسټالیږي نو ځکه موږ ویلی هم شو چې جی وی ایم د موږ تاسو سره ورچوال ماشین دی ورچوال ماشین نه هدف دا دی چې هغه موږ مستقیما لکه جی آر ای یا جی ډي کې د ویب سایټ نه نشو ډاونلوډولی تر څو په خپل ماشین انسټال کړو بل راځو بایټ کوډ ته بایټ کوډ موږ څه ته وایو A Java program developed by the programmer is called source code. یعنی کله چې موږ تاسو جاوا پروګرام یعنی یو جاوا ډیولپر چې وکړي یا جاوا پروګرامر په ټیکس ایډیټر کې کوډ ولیکي هغه کوم کوډ هغه د جاوا په ایکسټینشن سره سیو کړي هغې ته موږ تاسو څه وایو سورس کوډ وایو یعنی هر پروګرام چې جاوا پروګرامر لیکي هغې پروګرام ته موږ تاسو څه وایو سورس کوډ وایو خو کله چې مقصد when a Java program is compiled then an intermediate code is generated called bytecode خو کله چې دغه سورس کوډ چې جاوا پروګرامر په یو فایل کې لیکلی وي هغه موږ چې شو د څه وکړو په هغې باندې کمپایل کړو کله چې موږ هغه کمپایل کړو هغه یو بل کوډ جنریټ کوي چې هغې کوډ ته څه وایي بایټ کوډ وایي د دې ترڅنګ
دغه بایټ کوډ چې دا انډیپندنت اف اپریټینګ سیستم ده چې دا د جاوا ژبې یوه ښه خوبي ده. څه معنا؟ موږ کولی شو نوموړی کوډ چې دی هغه کله چې موږ سورس کوډ ولیکو هغه موږ کمپایل کو د هغه بایټ کوډ جوړ کړي نو موږ ته څه کولی شو دغه بایټ کوډ په مختلفو اپریټینګ سیستمونو باندې موږ تاسو کولی شو چې د هغې څخه ګټه پورته کړو یا ایگزیکیوټ کړو. When you execute the program, the bytecode will be converted to the machine code of that operating system. کله چې مقصد موږ او تاسو یو اپریټینګ هغه وبخئ کله چې موږ او تاسو کله پروګرام ایگزیکیوټ کو نو موږ ته بایټ کوډ په لاس راځي. دغه بایټ کوډ کولی شو چې په هر اپریټینګ سیستم باندې چې وکړو موږ او تاسو د هغې نه استفاده وکړو. د مثال په ډول if you run program on Windows, the bytecode is converted to the machine code of Windows. که موږ تاسو په وینډو باندې کمپایل کو مقصد موږ څه کولی شو هغه بایټ کوډ چې دی موږ ته هغه د وینډوز ماشین کوډ ته څه کېږي هغې ته یعنې که په لنډو ټکو کې ووایم چې که چېرته موږ دغه پروګرام په وینډو باندې رن کړو نو د دې کوم بایټ کوډ چې ده هغه به د ماشین کوډ ته کېږي د نوموړی وینډو کوډ ته. همدا ډول موږ ویلی شو چې که چېرته موږ په لاینکس باندې رن کړو په لاینکس باندې نو د دغې بایټ کوډ به چېرته کېږي د لاینکس ماشین کوډ ته به هغه څنګه کېږي کنورټ کېږي. نو ویلی شو because of this bytecode only Java called platform independent programming language. نو د بایټ کوډ ځانګړنې له مخې موږ ویلی شو چې جاوا څه ده جاوا چې د پلیټفارم انډیپندنت پروګرامینګ لانګویج ده. د نن ورځې لپاره همدومره درس بار سو. پر راتلونکي درس کې به انشاءالله موږ او تاسو JDK انسټالوو او د جاوا ژبې لومړنی پروګرام به پیژنو. همدا ډول د پروګرام کوم سټیپس چې دي هغه به پیژنو. تر هغې ښه چارې ښه وختونه. سلام علیکم.